Alhamdulillah, Rabbil Alameen, wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursaleen, wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyatihi wa ahli baytihi ajma'in. Grand dostano, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Khbarawana ke zrada kumina harkale aw streamishi aw dostasu da para dua guyu khaliki kainat rabbizul jalal da mungustasu tulistunzi takalif mushkilat khatamu farmai wa rabbizul jalal da mungustasu da dwar jahano khushale izzatuna wa barakatuna nasibu farmai. دوستانو سه سوالات د تیر ورځې هم پاتې دي، هغې جوابات طرف ته به هم راځو. او دې نه علاوه تاسو سکرین باندې کم نمبر وینئ، نیغ په نیغه تاسو مونږ سره د کال په ذریعه باندې د نور کله په شان دې رابطه کولی شئ. او ورسره ورسره چې کم نمبر د واټساپ وینئ، په دې باندې هم تاسو خپل د نور کله په شان دې مونږ ته میسیجونه وغیره کولی شئ. سوالونه به اخلو د مبین مور چې صدر نه په تیره ورځ باندې رابطه کړې وه، او بیا پروګرام مینځ کې ختم شو، نو هغې سوالات پاتې شوي دي څه نورو ملګرو والا هم. نو مبین مور یو دا ویل چې لس کاله زوی مه دی، اور هغې زبان یعنی خبرو کې بندش ته خبرې صحیح طریقې نشي کولی. د سورت طه آیاتونه چې کوم قرآن کریم کې د موسی علیه السلام په حواله سره نازل شوي دي، او د هغې هم موسی علیه السلام په ژبه کې بندش شان دی، او خبرو کې به لږ رکاوټ شان دی راتلو. د هغې یو غټ پس منظر دی، خو لنډه دا چې قرآن کریم د هغې آیات کریمه کې صدا سے بیان کړي چې چا هم زبان بندی وی، نو دا آیاتونه چې موسی علیہ السلام په حق کې نازل دي او دا غي په حق کې بیان شوی دي، نو دا آیاتونه کریمه چې څوک هم تلاوت کوي د چا زبان کې ترتړاهټ شان دی وی، یعنی خبره تیزی تیزی کوي، فصاحت شان دی نوی. بعض داس به خبرې کوي خو په خبرو کې بندش راځي وغیرہ وغیرہ. نو هغې دپاره د آیاتونه کریمه د خپله څوک تلاوت کولی شي داسې عمر کې وي، او که چېرې خپله نشي کولی نو مور دوله تلاوت کوي. رب اشرح لي صدري ویسر لي امري واحلل عقدة من لساني یفقه قولي. د اخر کې چې کوم آیات دی چې واحلل عقدة من لساني یفقه قولي، نو دا آیات کریمه کې همدغه چې کوم وظیفه څه دپاره ورکول کېږي، عمدے کی عمدے آیات کے معنی ہم موجود دا چې موسی علیہ السلام به دا دعا کوله چې الله پاک زتا بنی اسرائیل ته ولېږه، نو رب اشرح لی صدری زما سینه کولاو کې، ویسر لی امری و ما په دغې تبلیغ کې ما ته اسانۍ پیدا کې، واحلل عقدۃ من لسانی یفقه قولی. خدای پاک زما په ژبه کې چې کومه غوټه ده هغه کولاو کې چې دا خلک زما په اسانۍ باندې په خبره باندې پوهیږي. نو بہرحال د دې آیات کریمه سپس منظر هم داسې دی، نو دا آیاتونه چې څوک وایي په خپله وایي یا مور و پلار چا دپاره وایي مریض دپاره، نو انشاءالله ریز د ژبې چې کوم بندش دی الله پاک به ختم کی. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقه قولی. دا به کم از کم یو لس کرتی دا دعا بوایی، او په ماشوم باندې به چفکی، او که چا خپله څوک وایي نو هغې دې په ځان باندې چفکی او دمه یې دي. مونږ سره په لاین باندې څوک دی؟ السلام علیکم و رحمت الله. وعلیکم السلام. چې څوک کم ځای نه؟ نوخان نجی مارکی شریف نه نصیر مجی. څوک؟ نوخار نه مارکی شریف نصیر. نصیر خجی جی مارکی شریف نه. جی جی سال تی تاسو خیر دی؟ خیر دی جی. خاص د مارکی شریف اوسیدون کې؟ جی بس زیارت سره مو دی په لجی کور دی خوا کې. خجی خا خا بس ال تبیا موږ د پاره دعاګانې ضرور کوي خا. بالکل جی مون خدای ر مون ستم زوار مازیګر چکر و سلام کو ساری جو. خجی خا ډیره خا خبره ده. بس دغه پاکانو خلکو تعلق و ناستا پاستا دواړو جهانو خیر و خوشحالی و عافیت راضی او سویل بغواړي. نصیر صاحب مفتی صاحب ما یو سوال جی. جی اس ذهن کې میرا غل او معیار جی لکه دا حج خو او عمره خو په هر چا باندې فرض دی کنه جی؟ حج حج خو په هر چا باندې فرض دی کنه؟ دا سی او رومونګه کنه. ها جی نو پرس که مثال یو غریب دی یا ها جنو کو او وفات شنو دیس غته به دغه ملاوی کی کنه په ډیره تلک خبره او کوي. خجی تاس چا نه اوریدلی چې هر حج په هر چا فرض چا نه اوریدلی؟ نو بس دا جی دا یو بل لګیای. خجی ها
او بل دي دا چې د اذان باندې راته چې ته پروګرام وکي اوس په دوه مختصر خبرې وکړه خو بیا په چې ته پروګرام وکي ځکه چې اذان کیږي نو خبرې مونږ کوو دکان هم نه بندو لکه هر څه کیږي جی او اذان ویلې چې نو په دین چې ته پروګرام وکي که خیر دی ښه جی ښه او بل جی ما د املا کې وړه غوندې غوټه رانه دې ته څه وظیفه راکوي املا کې د املا کې مې وړه غوندې غوټه راځي کله غټه شي کله وړه شي یو وظیفه ورته راکوي لاس خو مې ورته وکړو خاجی خاجی ٹھیک شو ٹھیک شو نسیر صاحب ڈیرا مہربانی سے تاسو ته جوابونه درکوم تاسو مونږ سره اوسه لګ انتظار وکوي خاجی مونږ سره بل سوک دی په لائن باندې السلام علیکم السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی سو کر کم زینا احتشام الحق خبر کوم جی مردان خاجی احتشام سے آواز د بدل بدل راځی نو بس مفتی سے پتہ نہیں لگی جی مینم کا مشغا ول بچما ٹیلی فون کا تاسو پورنګ ما آواز پی جند جی نو بس اوس ما آواز دا سے بدل بدل راځی چې وګه کا څنګه خاجی نو تاسو خی جی خیر دے شکر دے دا چې د مونږه د رشتہ دارو کې یو زنانا دا جی او دا غي سر کې جی رسوله و نو هغه پر رسوله بیا ډیر خلک شه و نو بیا ولې جی اپریشن وکوا جی جی اپریشن ولو کو سر ټول وختیم تلر کړو او اپریشن ولو کو نغه رسوله ته نه کړو خم شو غي خیراتونه مو کړو ډیر خوشاله شي یاره شو کړو غو دی هغه هغه رسوله بیا غټه شوی دا شوی دا هغه رسوله اوس مسله دا جوړ کړی چې هغه رسوله یوازې سر کې نه جی هغه ټول بدن کې فرش شوی دا ډیره غریبه تکلیف کړه جی نو دا غي دا پاره جی د دعا درخواست هم د دعاګانې مو ته وکړ او بل جی دا غي دا پاره شو سپاره کې چې دا قربانیان ولګیا خیر ته هم کی جی او جی او بل مفتی صاحب سوال میں دا کو جی چه قران شریف کې یو ذکر راځي چې ولقد کرمنا بنی آدم جی او بل ذکر راځي ان اکرمکم عند الله اتقاکم نو ما وی د دې تواړو په مس کې چې څه دغه لک په دې راته دوه درې خبرې وکړي جی او دویم څنګه ان اکرمکم عند الله اتقاکم جی اج او دا بل ولکت کرمنا بنی آدم خاجی اپ دې را دجی تو درې خبرې مو کې او دغه رسوله د پاره جی سوځي پرا کې ولا خاجی خاجی ډېر مهرباني ډېر مهرباني احتشام سے بس دادا چې احتشام سے مخ کې مو آواز پېژندو خو دا چې اوس خو لا لوډ سپیکر کې فرق راغلی او استاسو په لوډ سپیکر کې ولک فرق راغلی خو بهرحال و من پېژندې جی بہرحال د مبین مور سدویم نمبر پختنه داسې وا چې خوب کې باران لیدل باران د میا ستی چې دا خوب چې دا د لیدون کې سرم ډیر زیات تعلق ساتي او دارنګ خوب چې د موسم سرم تعلق ساتي ایون تر دې پورې چې خوب د انسان رنگ روغن پورم تعلق ساتي نو د خوب چونکه ډیر سیزن سره تعلق وی او دا غائب چې څوک خوب وایي زن پیژنم نه ډېر زیات تفسیر کول شم پار خوب کې تسکه او سنکه او وعده شوی نه دی شوی وغیرہ وغیرہ نو دا ټول سیزونو سره تعلق سات دا رنګ باران چې دی هم دا خط تعبیرم ورکه بد تعبیرم ورکه او خط چې مسلدار باران وی او دا رنګ نقصان وغیرہ کې نه سیلے وغیرہ کې نه نو باران د رزق فراخه علامت هم دی او د بیماری د نہ د صحت او د شفا علامت هم دی بہرحال خوب خوبونو تعبیر په حواله سره ډیر زیات باریکیانی وی خو جسمره حد پورې ز په دغه پردې په شا باندې د سمره سویلې شمع نو امید لرم چې درست وي او الله کریم نستا سو په حق کې همیشه د پاره درست ساتي السلام علیکم ورحمۃ اللہ هلو هلو رکی سنگه شکر الحمدللہ جی سو کم زینا اقرب نوخار نوشیرنا سو کا د کاشف مور د کاشف مور جی کاشف مور سویل بغواړی زما یو وړه نه سیدا جی دا سیدا یو له سمیشتو دا جی اوی سره ته د شی هغه تور دل دی په لاس باندې څه شی دی وسره دل ته دا شی دی وسره خلاص باندې تیل دی انا زړه دا دل نشان نه دی یعنی تور ټاکه دی آ وا تو ټاکه جی دا دل پشان دی
دل پشان دے آو خجی دا سم مہینے لیے ہو حرم نور نامے دا حرم نور آ جی خجی نو دے کہ تاس اس سے ویل خواڑے لکہ تاس اس میں سے سینہ چل دے خدے خنے دے خجی خا دا سے آ خجی خا ٹھیک شو جی استاد جی تخی آ بالکل بس دعا گا نہ تا کوئی کاشف مور مون بم دعا کو ٹھیک تا جی خجی خجی بل چیز مونگ سرا نوید مور دا سوات نسا ویری داسی او چی ما زوی دے اور زدی دے او چاڑاو سرا پلاس کی او سا اگدہ کیسے ایک کولا خو بارحال ما سرا تیر ظلم گزارش کرے او چی کلم معشومانو کے دا نور و معشومانو نا ہٹ کر سا عادات وی نو وظائف سرا سرا دا دم درود سرا سرا ڈاکٹری تشخیص ہم پکار دے چھ سو وجہ کے دے شی ذہنی کمزوری دا نور دا سے مرگو مسئلہ دا نور کم نارمل ولی نہ دے پخپل حالت پان نور و معشومان پشان دے نو دم درود وظیفے سرا سرا ڈاکٹر تم خود پکار بھی ہو باسی منگ دا سے لگا کمزوری کو چھ ڈاکٹر تے او خایو یا خور تا دعائیں جی بس دا درے دعائیں اور تلی کلی دا دعا رواخلا او دا دا بل اسم ضروری نہ دی حالانکہ نومی والا نور زیو دا تجزیہ پکیش دا ضروری ندی نو والی ندرے وچے درے لکلی درے روالا سلور لکلی سلور روالا ما شمانو صحت چے دا در زیادہ ہمیں یا بیا وائی چے میاش بعد بے بیارا والی چے ہو کتلے شی بس معمولی لک فرب کرا شی نیم پنی ما دعائیں خوڑیلی نیمی پریک دی او دا کورونو کی دعائیں والی زیادتی وی تاسو اندازہ دا کنا شاپر اڈا کی وی دا دعائیں نا دا ہر قسمہ گولے پکے پرتی وی آگے وجہ دائی چے یو مریض ہم خپل دعائی سر تا نرسی چھ معمولی فرق بکرا شی دعائیں پری دی ہر قسم گولے او کچرے او کتلے شی نو پا زرگون و زرگون روپو گولے چی داگا زائی شی چھ دے پختنم اللہ پاک کئی نو دا دید وجہ ندوستانو چھ کلا ہم مریض خاص کر معشومان آگا او خپل احساسات نشی شریکو لے خپل احساسات نشی ویلے خو بارحال دا مور و پلار حد در جزی مداری دا چھ معشومانو دا صحت پور پور خیال و ساتھی ضروری دانا دا چھے خاما خا سپیشلسٹ نا سپیشلسٹ ڈاکٹر چھے دیر ٹیسٹونے لی کیا ہو غر ڈاکٹری نا خپل وس مطابق ضرور دا معشومانو دا صحت پا حوالے سرا اور ڈاکٹر تا رجوع کول پکار دی کم دعائی وغیرہ ہو لی کی داگی پورا پورا خیال ساتھ لی پکار دی اور چھے دعائی نا چھے چھے سوگ با پسی گرزی اور رس دی مور پسی کڑا ہو کی بیا اور پسی اور پریک دی نا د ډیرو خبرو سره سره د بچو دا هم ذمہ داری دی چې هغوی به پوره پوره صحت خیال به ساتي او دا تجزیه ما ځکه وکړه چې زه وینم ګورم چې دا سیز په مونږ کې شته دی اول مونږ کور کې او بیا بل ځای کې او بیا بل ځای کې چې دا د مور هغې ذمہ داریانو نه چې کومې ذمہ داریانې رب ذوالجلال خالق کائنات مور ته چې کوم مقام ورکړی دغه ذمہ داریانو پوره کېدو د وجې نه ورکړی بهرحال وظیفه هم در کوم درله تاسو ځان سره دا وظیفه نوٹ کوي السلام علیکم و رحمت اللہ وعلیکم السلام څنګه کار دې بخیر شکر الحمدللہ جی سو کم زینا جی زر عبداللہ مور سوات نه خبرې کوم جی جی تاسو ښه یا کنه بس تاسو دعاګانې جی جی ما تاسو د لمر ډیر په مشکله مې لو ډیر زیات خوشاله یم الله دې همیشه خوشاله ساته موږ تاسو د پروګرام ډیر زیات په شوق سره ګورو لکه زه ډیر په شوق سره ګورم جی او تاسو بس راشه نو زما بچم ډیر زیات خوشاله شي او هغه وی ما ته وی تا کاری سے برا هغه بس ټی وی دا چې څه ته مخکوله یې ها جی ها ها مهرباني جی عزت مند شي او سویل بغواړي خوري بس زما خو ډیر خبرې دي خو ما څه اوریدل او چې لکه وای چې دا اسان او چې لکه مړی نه وای چې لکه د دې دا خیراتونه او زکاتونه خلکو چې دا به نه کوي دا روزي چې دا به غرزاوي او دا به خخاوي او دا نه دی خو دا ګناه ده څه شی ګناه ده دا اسان او سین چې مړشي وي دی او چې دا خیراتونه خلک کوي کنه خاجي خاجي او وی چې دا به ګناه ده چې څوک د خیراتي سره وړي دا به خخاوي او دا به خوې نه نه مې په خوانو مشرانو خو به دا چې دا غنه کوم دی خو به خیراتونه کولو خاجي ها او نور چې نه بس مونږ ته دوا کوي زموږ خپل کور نشته زما دي بچو ته ډیره زیاته دوا کوي جی الله مو کامیاب ساته خو دې پاک تعالی عمر جندل کی مهرباني ډیر مهرباني زما خو ډیر زیاته خبرې وه وسراله بالکل د خوشاله نه خبرې ناراضي خاجي زه ان شاء الله نمبر د ولګي دو نمبر به بار بار ملاویږي او رابطه به ساتو ډیر ډیر مهرباني جی موږ سره په لائن باندې بل سوک دی السلام علیکم هلو
السلام عليكم. وعليكم السلام. مساء الخير. شكرا الحمد لله. سوق وكم زينا؟ أعتقد ما حضركم ساكت قروة دانا. ده شا قروة دانا؟ ساكت شا. ساكب؟ جي. مغتسام يا بني محسوس يا خوب من قتله وغو. خوب ده قتله وغو؟ جي. ما قیامت راغی او زمکه سمه ګرمه شوه او دا اور چې تیږي جی او موږ ډېرې چیغې وکړو ښه جی ډېر وخت نه راځي خو کتلې ما نمبر نه نمبر دې نه لایې ښه جی ښه او بله شنو خو کتلې ما او وخت څه احساسات وو وخت چې کله دا قیامت حالت تاسو زړه کې څه ویل چې څه حالات دي عذاب نازی بچ کے گئے زموز کو مکنے یارے گا مدیرہ مرگ نہ دے یارے گا موز کو مخفل تسکیات کو خاجی خان خان مکتی صاحب دے اغم من نغت من دماغ تزیر آجی خان دسا شہ دے مکتی دے نا دماغ تزیر آجی نظر مشتہ آسی خان دم مفتی صاحب دے جی خاجی خان نخفل خان دا خوب خاون تا ویلی وجه دی تعبیر را کنه که بخپلو خواندانو بانده اگر چی مفتی اعتبار نی خواند خواند میو باقا بسیم نگه ایران نظر کار نکنه خجی آقا نظر کار نکنه جی خجی خواه خواه تیک جی آقا ابرا زی خوب سکراتلی انو مای زمان خواهر مرد ایران مونی لیو خوشتی خجی آواز بانده زمان نپویگه ما تیک تا تاسو لازه جواب در کوم آتا سمو سرو سے ٹھیک تا جی خجی رابشو دا معشوم نوید مور دا چھ معشوم شریر دے یو خدا سی وی چھ یعنی نارمل وی اوران وی اگے دا پارا وظیفہ دا یا شہیدو یا حفیظو سر باندھ بولا لاسک دی یا حفیظو یا شہیدو 33 مرتبہ درے دے زلے ٹھیک تا او یو دای چې نارمل نیزک اورانه کوي ان نارمل مطلب عام ماشومان په شان دي عادت نوي د دې لپاره یا حفیظ او یا شهید سره سره غو کې ورته اذانونه هم کول پکار دي 15 ضرورت غو کې یو غو کې اذان 15 ضرورت بل غو کې اذان او دین علاوه 33 درې دې زله اب سر باندې ولا لاس دې او یا حفیظ او یا شهید به هم وای انشاء الله العزیز الله پاک دا بهتري راولیو انشاء الله رابشی اکبر حسین وای چې د ویزه مسله ده مال وظیفه راکې د دې لپاره هم تاسو ما خوستن موږ نه بعد دوه رکعت نفل او غی نه بعد یو سل یوشت کرتا والله ذو الفضل العظیم والله ذو الفضل العظیم او د سار موږ نه بعد هم یو سل ویخ کرتا صرف 41 مرتبه سار موږ نه بعد د آیات کریمه دغه حصہ چې والله ذو الفضل العظیم لوکمان مور په خبر نوای چې زما لور دا او کور لا خفره غلې دا سسرال والا وسره ډیر زیات ظلم کی زیاتې ور سره کوي دی باندې بار بار مونږ خبرې کړي هم دي او کوب ان شاء الله الله کریم دا مونږ د ټولو خیندو د ټولو کورونه د اتفاق پر رنگ باندې همیشه د پار رنگ ساتي زدا کلم نوایم چې په داسې حالاتو کې زه خاوند زیات ملامت کم یا جینې یا ښځه زیات ملامت کم ضرور په دغه حالاتو جایزه غستل پکار دي چې کمې زیاتې د کم زنه راضي اصل کې برداشت هم د اسلام چې صورت صبر ورته وای دا هم د ژوند یو حصہ ده شکر هم د ژوند یو حصہ ده نو کله هم داسې معاملات راشي د صبر او استقامت نه کار اخیستل پکار دي کله نا کله به خاوند د دې لپاره برداشت کی چې دا زما ښځه ده ښځه به د دې لپاره برداشت کی دا زما خاوند دی او پادشو تیر په تیره کچری مونږه د خواخي وسخر خبره واغستل شي نو داسې خواخیانې هم شته دي چ هغه خپل انګوران رانیسی او وحی دا خواخیانی بوډاګي بوډاګانې خواخیانی رانیسی وحی او پخپو پخپو باندې خيجي او پخېټه خېټه ورته خيجي او ویخته ته هغه بوډاګانې خواخیانی په کورونو کې په سرو سترګو باندې جاړي داسې انګوران مشته دي خود داسې خواخیانی مشته دي چې بیا دغه انګوران د خپل ویختون راکاږي او په ذلت او در سوای سره مخامخ کوي دا ټول هغه دادی چې زبدا وایم چې چرته وبخړې دی او
او سور سره کبان ډاند دینو چرته زمونږ خپل عادت ټیک ندی او چرته اسلامی تعلیمات نه مونږ لري نو د دې د وجې نه زمونږ د کورونو حال چې دی د اسلامی تعلیمات نه زده کړې د وجې نه چې خاون څه تویلې شي خاون سوچو کی ښځه څه تویلې شي خواخی سوچو کی انګور څه تویلې شي انګور سوچو کی خواخی څه تویلې شي دا کچره مونږ د یو بل حقوق زده کړو کو شاید چې دا مسائل چې دا شاید نه بلکې یقیني دا مسائل چې دا به ختمیږي بہرحال صورت نصر وظیفہ کا اذا جا نصر اللہ 121 مرتبہ او 786 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم صرف بسم اللہ الرحمن الرحیم 786 مرتبہ اللہ کریم دا استاد ٹولو کورونا پہ اتفاق اتحاد پہ مینا محبت پاندے ہمیشہ دا پارا آباد و ساتھی وڑے دمے طرف تزو چرتا بنزے مونگ سرو سے واپس پہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ یو سل بیا ہر کلی او سړی مشی وایو ضیا عباس د لاهورې گیټ نوای چې قرضدار یم اور کاروبار مم برابر نه سه خاص وظیفه راکې ضیا صاحب الله کریم د سره زمونږ قرضونو نه خلاص کا اور سره د کاروبار د حلال او مخې د الله کریم کولاو کتا سو وظیفه کوي لکه څنګه وخت ما ملګری ته ارزو کو دورکات نفل ما حسن مزنه بعد او اغین آباد 121 مرتبہ واللہ ذو الفضل العظیم واللہ ذو الفضل العظیم اور دین علاوہ سہر مزن آباد 41 مرتبہ واللہ ذو الفضل العظیم نصیر مانکی شریف نوائی چھ حج پہ ہر چا فرشی نو غریبان با آغی با بیاسا کی چاگی حج نشکول ہے اصل کہ ستاسو کشر دا مسئلہ چرتا اور دلی وی یا خپل سوچتا دارا غلی وی دا غلط آدھا حج په هر چا نه دی فرض حج په هغه چا باندې فرض دی چې څوک د حج د تلو مال دولت استطاعت لري هغه کا بدنی استطاعت ته کا د حال استطاعت ته چې حالات خراب نه وي لکه اوس کرونا ده مثلا دارنګه مالی حالت برابر وي نو بدنی حالی اور مالی ټول حالات برابر وي نو هغه باندې انسان باندې فرض دی اوس یو کس ته اوس سره پیسې شته ډیری پیسې دي وسره حج نه دی کړی او بدن باندې برابر دی خو څوک پرېږدي نه مثلا حج ته نو دا ټول شیزونه چې د لازم دي د حج د پاره نو لہذا په هر چا باندې حج نه دی فرض بلکې صرف په مالداره وزداره چې څوک وي په هغې باندې حج فرض دی السلام علیکم و رحمت اللہ علیکم السلام جی څوک کم ځای نه جی توحید خبرې کوم اکبرپورې نه توحید جی جی مفتی سے تاز سنگ بجے خیئے اللہ کرم دے جی خور وایا کنا سویل غواڑے شکر دے خیر خیر دے مفتی سے تاز سا دعا گان کو جی بس او بس جوان دیر مسلی دی جی ہم جی کم زیلا رہو دے سو خدے پاک دا ٹول ختم کا اول وقت ٹول مفتی سے دا سے چل دے جی تاز کلم دعا مغاڑے کنا دا یو لور په سیادت د تسوال در تکوم نه ما بچو ته ما ته وړي دي دعا غان کوي جی بالکل ان شاء الله ضرور به دعا کوو خجی مفتی صاحب جی زما چې دې تقریبا د یو نیم کالم چې مور نه پاتې شویم کنه خجی زما مور وفات شوی اوس تقریبا زما ایج به وي هلو جی هلو جی مفتی صاحب جی زما عمر بس تقریبا 30 سال او زه د یو نیم کال مور نه پاتې شوم جی خجی خا جی او اوس تقریبا داسې دوه کاله بکی کی زما ابو وفات شوی دی خجی خا جی نو پهله خو زما مور پلار په دعاګانو کې یاد ساته یو دی ټولو کتون کو ته زما دا درخواست دی جی چې ما د پارم دعاګانې او کو زما بچو د پارم زما بچی الله پاک د دین په لار روان کې عالمان کی جی امین امین جی مفتی صاحب لکا ما تو لیا دای کنا وی پتا پانی دا نو ما سار دے دیر زیادا ما توحید ناما دا سو شے دے ما توحید ناما دا کنا توحید ناما می دا خجی استاس باندے دا توحید دا نو ما سار دے خلق سا وی سا دنیا ورانا دا وی لکا استا باندے دا نو ما سار دے وی تا التم یوازی وی لکا ما مور پلار نا بغیر وقتیر کڑے دے کنا خجی لکا مون سر بس مور پلار نو
اون څلور خوین دی او بیا موږ له خدای پاک رور نو را کړي بزم په خپل تکبیر صبر دی خجی او جی خو جزا کم کور کې واده شم بیا زما د هسبند هم کار سم نو خجی او جی او زما ماشومان لکه اړومبه ماشوم زما وفات شو بیا نور په لوی اپریشن شوی دی جی نو بس مفتی زه زما خو په خپل نصیب صبر دی کنه الله پاک زما سره تقدیر لیکلی دی په هغه زما صبر دی خجی خلک درته وجه دا ټول توحید د نوم وجه ده جی وای لکه څوک وای ته سپیره څوک وای ته بنیته خاجی لکه دی معاشري مال لکه دی رضات دکونه او تکلیفونه راکل کنه خاجی او جنو زما خو نصیب کی زما کار نشته کنه مفتی سیبا اوا اوس داسې خلک دی چې هغه مور او پلار مړ دی او بچیم دا ستاسو غوند حالات دی او دا توحید نوم نوی نو داغي والا ولې دا حالت دی نو مفتی صاحب دا خو زم بم شکر دی ما اف ا کړی دی خو او جی زه شکر دی پنځروی ما ترجمه هم شکر دی پښتو کې کړی دی استاد سره یعنی مطلب او سپیره درته ولې وای چې ولې سپیره یې نو بس دا خو زم بم کنه مفتی صاحب زما خو د الله پاک په فیصلو زما رضا ده زه به رضا یم شکر دی خاجی نو بیا درته وا تاسو جواب بیا سوي چې تاسو دا وایي نو بس زه هم زه به تم دا هم چې ما خپل نصیب خپل نه دی لیکلې خاجی او دی بس زه دا وایم او یو بس اوس زه د جون تیرول جون هم خو تیر شو مفتی صاحب خو لکه ډیر پازیتونو کې تیر شو کنه جی خپل او پردو دی معاشري موږ له بیسي اړو څه خوشحالي دا کړې نه ده خاجی ښا نو بس اوس زما دا سر هم ډیر زیات خوږیږي بس هغه سوچونو کې پرته یم خاجی او جی نو ما خو هغه سره دا لږه کړې ما دې تاسو د مالک مفتی صاحب له کوزای او زه به هغه سره په خپله راټولې د خپل ژوند خبرې کوم چې بای زما خو په دې خپل ژوند کې قصور نشته که نه جی په ما د الله ازمایشونه دي نو بس دا خو د الله له طرفه دي که نه او بالکل او دا چې کم درته وایي د دې په دنیا کې سم نه دي وران ټول جوړ په جوړ دي چې دا چا درته ویلي چې داسې داسې چې په ځان به ورته ښکاري که نه جوړ به وي که نه ښه نو جوړ به وي په ځان به ورته ښکاري نو خامخا چې چا خبره چې سو سر کې دوه سترګې لري هغه به دنیا غمونه به ورسره خامخا وي او بس ولې نه مفتي ده زه شکر دی د الله په رضا زه رضا یم بس که دې دنیا کې نه د دې اجر به ما له هغه دنیا کې الله پاک راکړي او داسې چا درته ویل داسې پردي دي خپل دي چا درته دا خبرې کړي سره خو د چا پردو سره خو د چا رابطه نه کېږي خو ما خپل به درته وایي که نه نو خپلو کې عزیز چا درته ویلي خپلو کې بس مفتي صاحب وایي هغه وایي نه وایي زړه د خولو نه دی حال د ویلو نه دی خو بس تاسو سره مې د الله پاک به دا حکم او دا به د الله پاک دغه به ما سره نیکي به وه چې تاسو سره زما دا خبرې وشوې اوس زه سر نه ډېره زیاته تنګ یم سر مې سوځي او خوږېږي دا یو سیډ مې هم خوږېږي جی او مرۍ نه هم ډېره زیاته تنګ یم مرۍ مې خوږېږي په دې اپریشن مې واړه شوي دي خېټه مې هم خوږېږي ښه جی او جی نو بس اوس دا ټول کتونکي او اورېدونکي دی ته لږ د دوا درخواست کوم او د وظیفه کوي ما توحید خوری تاسو ته به دعاګانې م کوي ټول اور ستاسو لپاره به انشاءالله دعاګوی دا ټول الله کریم د هغه دعاګانې چې تا ځان دپاره غوښتي بل دپاره غوښتي الله پاک د ستاسو په حق کې هغه ټولې قبول او منظور وفرمایي نصیر مانکی شریف نوایی چې اذان په حواله سره خبرې ترې وکړي پروګرام وکړي بالکل انشاءالله خبرې ترې به اذان په حواله باندې ما ته خو دومره لږ ډېر رعایت دي چې اس پروگرام کې مسنه س په دې باندې ترجمه پروگرام کې مالک سنا س تفصیل بیان کړو خو ان شاء الله دا ځان سره نوٹ کوم او په دې باندې به ان شاء الله العزیز مکمل پروگرام به پکو او چې الله پاک ته منظور وي باقی اذان کې خبرې کول او دارنګ اذان جواب ورکول اذان کې دا څنګه مخکې اذان نو بیا وروسته څنګه رالو په دې باندې ان شاء الله تفصیلی خبره ترې کوو الله کریم دا دینی علوم سرت پاغی باندې عمل کو توفیق نصیب فرمائی السلام علیکم ورحمت اللہ وعلیکم السلام جی سو کم زینا مکتی سے فرمان خبر کو مردان نا او فرمان سنگ خیر دے خیر دے خوش ہم کراچی کی جی اس کراچی کی آتا سچی جی مارن کڑ وغا سات ذاتی لمبر مانی جی آو جی آو بس کراچی کیم دری میں شیل دیم دری میں شی مردان کیم جی خاجی خاوس کراچی کې
آج اوس کراچی کې ام جی یو درې ورځې مو شراغل ام جی کراچی له اوس وستلې آج درې میاشتې بیا پوره وم ان شاء الله زموږ چینل کار کوي هلته تاسو ټی وی ته ناسې که داسم نمبر ملاو کو نه نه جی داسې نمبر ملاو کو هلته ټی وی مونږ ته شته خو مونږ کار ټیم نا ټیم پته نه لګي بس بنگلہ کی دن نہ کار کو نو دا ٹیم پتہ نہیں لگی جی سٹے میں آواز کو دن نہ بس ورزوبا اس پارے کو نو تاس نمبر مانی میٹھائی کولا نو خر زر ملو جی جی خا جی خا حاصل بواڑے فرمان سے ما جی دل تما درخواست ور کڑی دا ہٹ کوارٹر دا پارے بی تے میں لگی سو وزی پرا کی دا کوارٹر تے ملو جی جی کوارٹر در کی درلا آ جی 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 انور تاسو کہے جی بس شکر الحمدللہ بس دا چ تاسو چ اس موبائل باندې لگیا اے نو دا سو کہے چ وظیفہ کوئی حامیم لا ينصرون بس صحیح ہے جی دل کچھ بنگلہ کی وائی پہ لگی دل اسے بیروس تو ڈاؤنلوڈ کم ساتھ اتاری ہو پروگرام جی ڈاؤنلوڈ کو ماں خا جی خا خا بس حامیم لا ينصرون وائی ٹھیک دے جی صحیح شو جی اللہ مخوشا رہے کہ ڈیرہ میرے بار 121 مرتبہ ڈیرہ ڈیرہ میرے بانی اور فرمان ڈیر میناناک دے یوزل نیمو سر ملاقات شو دے ڈیر دے مینن ڈک دے اللہ کریم دے ہمیشہ خوشحالہ ودان ساتھی اور صدا سے ہوں وائی نصیر چے ما پا ملا کیو غٹا دا کلا وڈشی و کلا غٹشی دے دا پار وظیفہ راکے سورت فیل علم ترکے ففعل ربکا بے اصحاب الفیل ہر مزنبات 11 مرتبہ احتشام الحق سے والنے خبر دا چی استاسو کم زنانا پا حوالی سر خبر اکڑا سر کی رسول دی اللہ کریم دا اغیلا صحت کاملہ عاجل نصیب کی سر زما سوک سوک پا وڑا غٹ بیمارے کی مبتلا دی اللہ کریم دا ٹول اللہ صحت کاملہ عاجل نصیب فرمائی وغیت ہوئے چھ رسول دا پارا کہ زنانو با بدن کے کم زے کم رسول وی دا اللہ پاک ننانوے نمونا چھ ہر منز پسی سوک وائی یا خاص کر سحر او دا ماخستن ننانوے نمونا سوک تلاوت کی پو بو باندے وائی دا دی دا پار ډیر مفید دی سبا زی کتابو نو دا سم لکلی چې خاص کر اوس پشاور کې خورز نیمو شو بارانو نه کیگی دا باران پو بو باندے دا اللہ پاک ننانوے نمونه اویلی شی او پاگی باندے دم شی ویس کلی شی نو اللہ پاک آغا زنان اللہ دا شفاور کی دا رسولی نه باز اوقات زنانو کې رسولی وی یا دا غوخی یا دا او بو والا غی اولاد نکی گیا غی دا پارم دا عمل دے ہر مزید بعد اللہ پاک ننانوے نمونا او بو بان دمائی سکی دے او یا سہار و ماخستن دا اللہ پاک ننانوے نمونا وائی او بیا خاص کر دا باران پو بو بان دا چویلی چی که یوزل بارانو شی او با بار لوخ وغیرہ اور تکی خود لشی پا دے طریقے بانے اس کی نو اللہ کریم دا صحت والا ورکی پادشو احتشام الحق سے صدا ہوں وائی چی قرآن کریم کی او دارا جی چھو لقد کرمنا بنی آدم و بل آیات کی رازی انما اکرمکم عند اللہ اتقاکم اللہ پاک فرمائی چھے بنی آدم تا اللہ پاک عزت و احترام ورکڑے او بیا اللہ پاک فرمائی چھے انسانانو کی چھو سوک تقوی دار دیا غیتا ما عزت ورکڑے اصل کی دا دوار آیاتو نا پخپل زی کی پا یو بل سر پا نسبت باندے او کتلشی دوار وضاحت معلومی گی اللہ پاک فرمائی چھے انما اکرمکم عند اللہ اتقاکم ما پا انسانانو کے عزت بیا پا انسانانو کی عزت ما پرزگار و خلقو لور کرے عظمت او شان و شوکت او پادشو کہ بیا وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَم دی آیات کے نسبت اکڑے شی نور و مخلوقات و طرف تا یعنی مخلوقات خو اتل زر مخلوقات تی خو پدغی اتل زر مخلوقات ہو کہ اللہ پاک مخلوق انسان تا یعنی بنو نوعی آدم تا اللہ پاک وہ عزت ور کرے بیا پا انسان کی جو چاہتے عزت ملاو دے اگر بیا تقوی دار تا ملاو دے کاشف مور نوخار نا صدا سی وائی چھے زما نوسے دا یولسو میاشتو دا غی پا لاس باندے دا سی دل زڑ پشان دے یو تور ٹھاکے دے دا دے پا حوالے سرا اسلام سوائی وڑی دمی طرف تزو دمین اباد رازو پوم دے باندے خبری السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ پاتشو کاشف مور چکم خبرو کا پا بدن باندے سے اضافی نخا نخانا دا دے انسان دا بدبختے
یا د نیک بختې علامت نه ده اوس تور شان دې ټاکې دې دل پشان دې دې سره نیک بختې او د بدبختې او د خوالی د بدوالی هیڅ تعلق نشته الله پاک قدرت ته چې څوک څنګه پیدا کوي څوک څنګه جوړوي چا کې اضافي سیز پیدا کوي چا کې کمی په دې کې د انسان د نیک بختې د بدبختې یا د مور او پلار د نیک بختې یا د بدبختې څه غب کې نشته ضرور نه ده چې دا په دې باندې دلالت وکړي چې دا نیک بخته مور او پلار دی یا دا بدبخته دی بعضې اوقات د الله پاک نوم په بدن باندې ښکاره شي یا غوږ کې داسې سوچ وشي چې الله پاک نوم جوړ شوی یا په تندي باندې یا په لاس دا د الله پاک کرشمی دی خو لیکن په دې باندې د چا بزرګي ثابتول یا مثال طور پر نور داسې بعضې اوقات ماشومان معذوره پیدا شي یا څه یا څه په دې باندې یا د مور او پلار د نحوست یا د نور داسې فتوی لګول دا بالکل بې ځایه خبره ده که چېرې مونږ تاریخ وګورو د اصحابه کرامو د پیغمبرانو علیهم السلام نو په دې حوالې سره مونږ ته ډېر څه ملاوېدی شي چې شاید چې هغې نه بیا مونږ دا ضرور ویلی شو چې دا د نیک بختې او د بدبختې کې دې څه هغه نشته دی او بهرحال زمونږ سوچ او فکر دی بهرحال هغې ته څه گنجایش نشته سو پورې دین اسلام کې د یو څیز واضح طور باندې لیکل نه شوي کتابونو کې راتلل نه شوي د بعضې خبرونو په هغې باندې زمونږ د سوچ د فکر چې کومې پیمانې دي په دې باندې حکم لګول دا زمونږ د کم علمي او د کم عقلې دلیل به وي بهرحال دې سره هیڅ تعلق نشته بل دا وایي چې عبدالله مور چې حسنین او کریمین رضی الله تعالی عنهما د دې پسې څوک کې سال ثواب وکړي محرم کې صدقه پسې وکړي یا پسې پیشو د سبیل وغیرہ ورکی یاد ساتي مونږ چې کم اهل سنت والجماعت یا کم سنی مکتبه فکر ورته ویلی شي مونږ امامان دا زمونږ امامان دي دا زمونږ د سر تاجونه دي زمونږ د سترګو تور دي او مونږ به داسې وایو چې دا هغوی پسې سال ثواب کول ځان د پاره نیکبختي ده ځان د پاره د هغوی سره د محبت اظهار دی نو هغوی پسې حسنین او کریمین رضی الله تعالی عنهما پسې د شهدای کربلا رضی الله تعالی عنهم اجمعین پسې سال ثواب کول شربت یا ورکول یا نور صدقات کول لاس اوچتول دا زمونږ خوش قسمتی ده نیک نصیبی ده او هغوی روحونه په دې باندې خوشحالیږي او هغوی چې خوشحاله شي د الله پاک محبوب خوشحالیږي د الله پاک محبوب چې خوشحاله شي په خپله به ذات خود رب العالمین په دې باندې خوشحالیږي لہذا کول هم پکار دی په ښې طریقې باندې چې په هغه کې بدعات په هغه کې نور څه د دین د اسلام اضافي کارونه نه وي نو ایسال ثواب هم پسې کولی شي چا کړی دی هغه خوړی هم شي تا کړی بل چاله هم ورکولی شي خپله هم خوړی شي په دې کې څه خبره نشته بهرحال چې کوم څیزونه داسې وي چې هغه د اسلام خلاف یو سیز جایز دی خو لیکن هغه جایز کار کې داسې بدعات یا څه نور ګډوډې طریقې را دننه شي نو اسلام د هغې سره څه تعلق نشته یو کس دی هغه مونځ کوي بیا اودسه کوي مونځ بیا اودسه کوي نو مونځ ښه نه دی که نه دا طریقه ټیک نه ده چې انسان بیا اودسه کوي مونځ خو په خپله باندې دین دی اسلام دی خو څوک یې بیا اودسه کوي یا مثلا یو کس دی اودس کې هم کوي خو مخې قبلې نه په بل طرف مشرق باندې اړولی دی نو مونځ کې خو څه کمزوري نشته په دې طریقې او په دې ادا کې دغه انسان کې کمزوري ده چې دا ادا د اسلامي چې دا په غلط طریقې باندې کوي بهرحال حسنین کریمین رضی الله تعالی عنهما زمونږ د سترګو تور دي د زړه ټکور دي او زمونږ د سر تاجونه دي او نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک د خپلو اهل بیتو نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم د خپلو اهل بیتو په حواله باندې فرمایلی دي چې دا د نوح علیه السلام کښته ده چې په دغه اهل بیتو کښته کې څوک کښېناستل هغه ته نجات ملاو شو نو مونږ الحمدلله هغوی سره بې پناه مینه محبت ساتو او بې پناه د مینې محبت د ځان د پاره د دواړو جهانو د خوشحالۍ د عزتونو او د بخښنې مونږه دا یو وسیله جوړو بهرحال په دې کې هیڅ قسمه خبرې نشته چې د اسلام او د شرع خلاف څه خبره پکې نه وي پاتې شو د اولاد د کور دی د پاره دعاګانې ستاسو ته چې الله کریم د ستاسو له خپل کور هم درکړي اولاد د هم الله پاک نیکمل کړي او ثاقب کور ودانه وایي چې قیامت په خوب کې لیدو ځمکه ګرمه وي دې کې همدې طرف ته اشاره ده چې خدای پاک دغې
بندتا اخرت ته زیات توجه ورکول یو پیغام ورکی چې دا ورځ په مونږ ټولو باندې روانه ده اغه ل تیاری کول پکا دغه ګرم ورځ ل اغه سخت ورځ ل اغه ورځ ل چې سر د پاسه به یو نزا برابر نور وی اغه ل تیاری پکړه ده الله اکبر توحید اکبر پوری نه پاتې شو دا خبره خو زه هر کله په دې مزمت بیانو چې یو بل ته پیغور یو بل ته سپک سپورې ویل یو بل ته د باسي زونو پیغورونه ورکول دا حد درجه غټ یا عادت ته او دا اسلام په دې باندې حد درجه گرفت کوي او دې مزمت بیان کړي تر دې پورې لکه څنګه ما بار بار دا حدیث پاک عرض کړي حضور نبی کریم صلی الله علیه و علی وسلم ارشاد فرمایي کوي او کسته او بل کسته د ګناه په غور کو یعنی ګناه چا کې یو ګناه موجود ده او هغه په غور ورته کو چې کینه ته خدا سه داسې ګناه هم کوي خلکو مخ کې شرمنده کړو د دغه ګناه په غور ورکړو نبی پاک صلی الله علیه و آله و سلم فرمای دا انسان چې چا په غور ورکړي دا به هغه وخت پورې نه مړ کیږي چې کوم وخت پورې دا ګناه د کړي نوي چې کومي ګناه په غور ورکړي دی نو ګناه په غور هم نشته اسلام کې یا هغه سيزونه چې کوم سيزونه د انسان د اختیار نه بالا دی اوچت دي چې هغه مشکلات راتلل دي سو سدي د ژوند سره تړلې شوې خبرې چې خدای پاک لیکلي او د انسان چورلټ پاغه کې اختیار نشته نو داغه پیغور به کم زینات درست شي پاتې شو هغه کسان چې څوک په سناسه په دوه درې روپو برابر دي په خپل کور برابر وي بچو باندې برابر وي بل چاله پیغور ورکوي دا حقیقت کې د غټه نه دانی ده چې الله د نه کې داسې زور الله پاک بیا د بندگان او باسي الله د نه کې الله د مونږ پاک د مونږ اصلاح کی سر درد پر توحید سر باندې بلاس کړي او یا غنی یو 41 مرتبه وظیفه کوا یا غنی یو فرمان مردان نه ما وظیفه ورکړه هغه وظیفه ده هم کوي او دین له موږ سره ډیر ګنش مېر میسجونه هم دي چې موږ سره تقریبا وختم په ختمېدو باندې دی خو لیکن بهرحال سن میسجونو طرف ته بزه لاړ شم زموږ سره داسې هم وایي چې خجی السلام علیکم مفتی صاحب وعلیکم السلام ورحمت الله زه وقار د ملکن تانی نه یم او مال د نوکرې پر وظیفه راکه ما وخت ارزو کو ما خستر منځ نه بعد دوه رکعت نفل او غی نه بعد والله ذو الفضل العظیم 121 مرتبه او د سحر منځ نه بعد هم دغه آیات کریمه والله ذو الفضل العظیم 141 مرتبه وای سلام مفتی صاحب سایما پیخور نه وعلیکم السلام سایما پیخور نه او زما زامن خجی ما زامن نشتا د دې لپاره مالا وظیفه راکې خجی میسج مخ کې رسو الفاظ دي خو بهرحال جی تاسو سورته کوثر وظیفه کوي سورته کوثر ان اعطیناک الکوثر وظیفه کوي الله کریم تاسو ټول جمله مشکلات حل فرمایي دوستان ان شاء الله له سبا پروگرام کې بیا زری بیا پوم دې وخت باندې پوم دې پروگرام کې حاضر کې واقع وخت پوری اجازه واړو السلام علیکم ورحمت الله تعالی وبرکاته